ملګرو سلامونه نیک هلی او ډیر زیات احترامات محبتونه او خصاتونه منای غازی نادان مې څنګه تاسو معلومه ده مازیګر دی او د کلی خيري چې کومه د لمحې دی د مازیګر د وختونو په دغه په رانغاړو د سره د خزانه غلامې هم شروع شوې دي ماحول هم دسې خپه خپه دی شاته چې کومه پټي تاسو وینئ دغه شاته زمونږ کورونه دي دی خو بیا پټي دي نو زمنګ کله هم ګورې ځان ته څوي ستاسو خار بخکلې وی خو آشنا زمنګ کله هم ګورې ځان ته څوي خپل کله دې مزیدار کله دې بینډای کومنګ وګورو نو د سیال تر را رسیدلې دي چې بینډای نه کوي خو هغه چې کومه بوټي دي نو غلا وسم ولاړ دي وخت تلې دې روان دي روان دي زندگی بری کے ہم زمنگ تو پا رہے ہو سبق دے مازیگر دغه اخیری لمحے زما یو ملگری معشوم ڈال ملو زول دے ورزو د سره دغه ڈال لو زو او ملگرتیا و سره کو چیرا دغه دا پټیو دنن یو سو کال مخ کی منگ بر تو دلتا او ڈال بم وال وزو او خپل وخت تیرا تا رات کو عمر غزے دے عمر پٹی دی عمر لاری دی عمر گدری دی عمر کوسی دی بس کسا بدل دی نو منگ بدل یو او وقت تو ماغ دے زین او ماغ دی ملگر دے او خستا ڈالے لو زولے دے نو دا تا ڈال لو زولے دے ہاں او دا کم دے ورا گچ دادی می نوالو تل گو خیو گنا چشو کم دے یار دا گدے کن دا ری دا وسے را و خو کن دا ری نی دے مر گرے لو زمل دے جتا سو گوری نو دیر خیارا مونتا دے خپل وقت را یاد کو او دسی دا چترا کرے جی منگم لگوال و زو کنا تدا کیمرا ونی سترا شمل تدا کیمرا ونی سلا دا خلو ولما پنا کے ونی دا سی لگے سم ونی سا کنا یار دا قسی باس نو دا خو وا مل دا سی سلو گن تدا خدی پاک دیو بخا لا سلو سلو جکے کو غدا جی دا کی الله شي بس په زور دی لزولې لګي هوا د سره شتنه او قدر منو ډال لزولم خي یاره مونږ بډېر خه الوزاو ډېر خوان به کاو بس دا ده شي اوس خو بډا ګان خو دې خو را واړه وسړیا مار الله ر مننه دې کومه ماشوما زمونږ مینوال ته څه ویل نه غواړي کنه نه سلامونه خورتو کنه سلامونه خټېټ سلام ورته کنه سلام علیکم سلام قبول کړه غزما کې لو حالات دې او کیمیکل ولا جاخانه کما خپي هم د سلان دي خدای پاک دیوبه خخپو کې متاو شوې ده نو دغه پټي او دغه د مازیګری اخیرې لمحې نور هم روان دي او دا زندگی هم روانه ده یو جلک درته د خپل پټي خیمه د اسوله ګورې چې څنګه دي دا ګورې جی دا زمنګ د کور دغه دغه زمنګ کورونه دی خو دغه څه کې چې د خورا تاو کې نو د خور پسې زده سي دغه شین کی دغه لارې دغه ګذری دغه چینارونه هر څومره هم چینارونه خو نشته خو دغه سپیدې دي که تاسو وکړئ یو دل فریب منظر پیش کړئ مسافر ملګری به د دې نه خوند اخلي نور هر سړی د دې نه خوند اخیستې هم نشي ځکه چې ښکلی پټی دي بس ښه ملګری سړی سره پکاري چې راشي او دلته وخت تیر کړي د ملګرو ډېره زیاته مننه کوم په پروګرامونو باندې خپل نظرونه شریکی تاسو د ټول راته خا دی آباد دی راته اوسی دغه سی خپل نظرونه شریکوي د کلی مازیګر دا بینډای چې کوم دی دا بینډای دا تاسو ګورئ دا دغه بس هغه خیرای بینډای دی نو سبا بلا ګرانی دی ګرانوالی وجه دا هم د چې شتنه پټو کې شتنه نو چې یو شینه نو هغه قیمت خو مخامخا ګرانی بهرحال ډیره مننه کوم تاسو د ټولو خوشحاله اوسئ دغه یو څو لمحې دلته واوړېدو را واوړېدو نور کله شعرونه وایو نن کله نن هم شعرونه ونه ویل ځکه چې روزانه په بنیاد باندې شعر هم مزه نه کوي څه نا څه خبرې هم خی خلک بعضې خلک ماته اوس را خبرې خی دي دغه خلکو مننه کوم چې کوم زمونږ خبرې برداشت کوي اباد او خاد او بریالي اوسئ خپل مور او پلار او خپل چاپېر چل خپل کلیواله خپل وطن ټول د ټولو خیال ساتئ مینه ورسره کوئ مړه پرېد ورکه کبه ته اوانشته په زور دی لوزولې بهرحال ډېره زیاته مننه کوم آباد اوسئ خاد اوسئ بریالي اوسئ.
अल्लाह पामान।